پرون ما بلاګ نه نکړه نن بلاګ مې څه ټیم شروع غوته ست پته شتا کای نور بس الیغه غرونو نه را په بره شوې دي نه چې تقریبا 8 بجې دي ما بلاګ سٹارټ شو ول ناول خو ځان تیارو به ملاوي ګو اچھا وای تقریبا 8 بجې شوې ځان مې تیار کو د ټول نوال خداسې کار دی کنه چې للی بازار تاسو سودا مودار وړلې او بازار د للی ځان د وخت واپس کوړ تر رسولې ځکه نن د جمعې ورځ ده زمانځله به ځان کوړ تر رسو ان شاء الله نو زو بلاګ بم کو غپ شپ پم لګو چرته ځای ما نو سره راځي ول زو بازار ده کله چې بر اوړي په موسم کې روزي وي ګندا ټیم کې سړې پاتې سړې وړي زیات کار وړو او بیا دا ټیم پاسې دل خو بالکل ناممکن او 8 بجې باندې هو جردما ته نشي اچي زه پاسې دلې ما خو الحمدلله دا الله لاک لاک شکر دی چې سګ الله روزه چې ګنه ډیر زیات آسان نه نو په دې ټیم کې موږ بازار ټول کارونه مارنو ختم کړی دي واپس راغلی مو څنګه چې تاسو ته ویلو غوښتل د جمعې ورځ ده د جمعې مونږ شو له خیر سره دا اوس شارټ ته تقریبا وزګار شو ما سار مې اغسته شارټ او بیر شه بازار کې موږ شارټونه واستو او دا ری وس دا شارټ هلم تقریبا 2 بجې دي واپس رالم د مانځنه کټ مې غرمو ته راوخې جو دا چیک کای څنګه چې ما تاسو ته سار ویلو غوښتل چې دا روزه چې رنګ نه دا ډیر زیات یې خاله او دا د الله تعالی په موږ یو لوی انعام دی کنی پر روزه کې بیا غرمو ته سم لاستو دا مطلب دا چرته نه شي زما په ژوند خو نه شي کنه موږ په سر وړي کې روزي نیولې غنم بم بغیر بلو او سر وړي دا وس مطلب شو کړ دې یا خراب کې دا روزه ما لګه دا ما بورته کوم چې سار وختي پاسې دل منډې تړلې وي بیا رستو ملاوي کو چرته ما موږ سر وسه خواینو لګوندې دمه مې وکړه او څنګه مې دمه وکړه نو سوال جواب را بسو شو چې قطر ته کسان لاړ دی او کسان سوک دي داسې کې دا ویني یو دارې یو دارې ای یو دارې ایمه څنګه چللې خی برابر تاسو خیر ماشاءالله ګیر نه لاګ روان دی مو ولاګینګ چې له خیر سره ډیر خولې شي په دې روزه کې بیٹه دې ځت پن کړې دې روزه برکات دي کنه او روزه برکات دي دا روزه دې څنګه دا روزه ماشاءالله ډیر خولې دي یار ار ورځ وی ورستو ما نو بس یار دا تاسو خپل نه ته چاول مخ ورګ نه ته غنم وروټه خورا پراټه خورا خیر دی ها ابا څنګه چللی تاسو په لغری دور زور ورګړې د امام خان جوړ کړې دې سن چللی برابرې خیر دی امن دی نه روزي ګډ ورګړې خبرونه او هارون سیب دې سن چللی اما تیرا او دغه دې را خبر نه پس کراچې ته چکر لرو ٹھیک ته انشاء الله په اختر کې ویل اختر نه پس بزو کراچې ته چکر لرو سره زو خبره ال درو غوا خبر سي کی صرف دو غوا صرف دو غوا خبر خرو واپس پر ازو واپس کو استاد سنو اره مزو صرف منو ال کاغه سره ملو شو یار سره نه ملایږي نه ولې ملي ټیم بجرا والو ته راو ودو کې امیاش مخ خیر ده الله عزیز سن لے اباسا اباسا ګړ وغه را اباسا اباسا دغه د ګړ وغه را وو اباسا وی نه نمړه دې چې دوه خراب نه سړې دا ارتفیشل شیره لکه دا ګرم خوړلې دا اوس موږ ته ارتفیشل ګوره ګنه ګوره ګنه ګوره دې ګوره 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 कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं ये हाँ भाई नुदा शिकार देखे ना जी नहीं दी जुजू चर तो चकार लगू نمام می صحیح ده چکر بو لګو روجبم لندشی زا کنه چې جمعه پرستی کنه نو مطلب په کوجه کې جمعه ورستی اعظم غره چکاری موږ یې روزه کې دا روټین نه خرابو د روزي دا جمعه چې څنګه دابم د چکر کو مراو خو تو سرملنګ بابا تا څنګه نور کړم موږ راځو موږ دا سیر ورته تفریح ځای دی
دا وینه وای نخترو چې دی کنه ګلونه وګړو دا نخترو ګل لیدا چې کئ دا بو سینټی کيو پرلی موسم رانی دې کنه نخترو ګلونه وګړو پرلی دې زم دا مرګره وس پرلی دې ستاره صحیح دا پرلی دې خاص پرلی دې بالکل غیر چاپیر شنش نغرونا دا چیکای او بل دا چې بارانو شګنن بیا د غرونو خایس چې دی کنه غیو پتوشي الله تعالی زمونږ د کړي لډیر لوی خایس ورګړې دی بل دا خبره کنه بای او نن سبا مطلب دا غټ احسان دی الله تعالی مونږ باندې مونږ له بده باندې الله لاک لاک شکر استل پکار دی چې په داسې موسم کې روزه دا چې مونږ به ځان له چکرې لګو ایسه کار مونږ نشتا مطلب نه سړې وګی نه سړې تګی او بل دا خبره چې غرمو ته وګیم لا سړې به کې ساړه کی نو چې داسې روزه یې کنه نو بده کې لګ مطلب دا الله لاک لاک شکر استل پکار دی نہیں ماسے سگنہ روجی و بارہ کے لیسے خیال لے یار دا سکار دیکھیں میں اسپرلی موسم دے بڑی کہ انسان دیر زیاد ہوگی کی گئی اسپرلی کتا چرد اولے گلی دل نا انسان ٹیم بیٹے میں ہوگی کی ماسی گر بو ہوگی تھی نو اس اولے کا ام دا روجم دا نو کار گرد وڈ دیار بی سور انسان مایل وګه تند او خامخا سړی چې مطلب سار نواله موستنه پوری سړی اس نه خونی خامخا وګی کیم ته کیم خلکا مطلب دا موسم چې گندا ډیر زیات کولې دې دی موسم دا روزه تیرې کنه ما باندې هډې راخه لګي بے کور شي چې څوک په بے درکو پسې ګرځي درانه خلک سپکیږي چې پسپکو پسې ګرځي او زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم خو چې څوک را زلمی کیږي په ټوپکو پسې ګرځي او د زرکو د کونترو ښکار د نورو مشغله شوه زما د غرونو باس په توت خورکو پسې ګرځي هوا یې نو داسې کار دی تقریبا پنځ بجې شوې چکر نه مو پسې وکړه رالو سر ملنګ بابا دربار ته خاصو مونځ ورته کوو بیا میلاوي ګپ شپ لګو السلام علیکم حچا وین المنز مو کو نمازی گرو او ٹیم چ دیرو جماعت تلک پاتے رہے دی بزان کوڑ تر سی او تو دی وچ لگے تاڑو سات نہ گئے خلک جو بزان کوڑ تر سو نزان م کوڑ تر سو انشاءاللہ میلاوی گرو جماعت نے بعد روجماتی بٹیم کی گرے ماتا خاما خواہ دوا کوئے زانتم کو خپل ملک تپارم کوئے اور مسلمانوں نے پارا کوئے فلسطین نبارا کوئے ہوا انہوں بدی ٹیم کی روجماتی شوئے رہے تراویم شوئے لہے رسرا واپس را غلے ماں بس زمونگا بلاک چیو کنا آگا دوم رو امید دے جنن بلاک بوم خوش شوئے کچھلے خوش شوئے لائک کمنٹ سبسکرائب بکے راروان بلاک پوری خپل روڑ لی اجازت ورکے نخپل زان خیل ساتے رخپل چاپی چل خیل ساتے دلیو اللہ پامان